ما ته د زړه بیماری وه تقریبا دا میاشت کېږي او زه به سرجي هسپتال تلمه راتلمه هلته ډاکټر سره ما خبره وکړه زما په اړه باندې مطلب ما تقریبا څومره پیسې دیږي ما تقریبا زما خرې په تا چار پانچ لاکھ روپۍ دیږي زموږ د خلکو سره 5 او 4 لاکھ روپۍ نه وي دغه سیاحت کار او دغه شناختي کارډ چې هلته راواخستو ما هله ملګرو بیا مجبور کړم دا پیسې هسې مطلب د سیاحت کارډ دي پیشو تلاشي دا بجات ته خپل وشي دلته ډاکټر ته مې زنګ وکړ تقریبا زما خلک چې 4-5 لاکھ روپۍ خرچ راتله ډاکټر صاحب سره مې خبرو کړو په دغه شناختي کارډ باندې مطلب د ما غیدا شروع کړو نن انشاء الله خدای پاک رحم کړو مې جره څه گزارې والا شوم ما په الله شته پس کې چې کې یا بکی نو او په سیاحت کارډ باندې زما تقریبا سره 4 لاکھ ولې زما په خپل پیسې نه لګېږي چې زما علاج په دې شناختي کارډ باندې شي او دا زما سیاحت کارډ دی او د پښتون پښتون خو مرګوت دا نام کوم تاسو همیشه داس شناختي کارت چې کوم داس یاد کارت دی په دې تاسو وېدا چې کیږي.